شپږ اتیش ګزاره د سړي دا په بدن باندې لګي دا لویه سخته په هغه باندې تېره شوې ده د هغه دپاره هم امتحان و دا زموږ دپاره هم امتحان شیخ صاحب د مرګ سره د دین نه ختمېږي او نه د حق ختمېږي د دې حق مثال د سپنج دی سپنج چې څومره ورله زور ورکوي دومره به رڼا زه دا شیخ صاحب خو اتیش سړی والی دی که څوک کوم ذره ذره کي که نه او په هوا کې داسې والوځئ که نه بیا هم د حق نه پوهېږو انشاءالله دغه بزدلان دا وایي دا چې په غدر او خیانت سره شیخ رحمه الله وفات کړی دی یا وجلی دی که دوی دا وایي چې دې د لاسه به دا حق کم شي او یا به علما ویریږي او نور بیانونه به نه کوي او دا د هغه کچه خیال دی دا کچه خیال دی دا چې په ځان سره ساتي او انشاءالله د شیخ رحمه الله دا وینه دا الله ته قدرمنده وینه و ځکه چې هغه د الله دین بیانو دغه ظالمان به هم چې ته کامیاب نشي او د هغوی انجام به هم انشاءالله موږ په خپلو سترګو وینو چې الله یې د آخرت نه مخکې په دنیا کې څنګه ذلیله کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي الله وایي من عاد لي ولیا چا چې زما د دوست سره دشمني وکړه الله وایي تنګ کو تنګ الله وایي زه ورسره د جنګ اعلان کوم سم خیال دی چې دغه ولي الله اتیش چړې والی او هغه مړ کړي دی به بچ شي د الله د الله د غضب او د قهر نه به دی څنګه بچ کېږي الحمدلله دا طریقه د الله ده په نیکانو باندې امتحانونه راځي او بیا الحمدلله دا هر څه لیکلی کېږي د دې هر څه یو ورځ ده الله ته مخامخ کېدلي او بیا الحمدلله فیصله د الله په لاس کې ده وما ربک بظلام للعبید او رب ستا د چا سره ظلم نه کوي څه چې دي د هغې به تپوس کوي فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون الله وی اے پیغمبر ستا پر رب می دی قسمی چې دی ټول نه به د یوې خبرې تپوس کوم الله په ځان قسم خوړلی وي زه به د یوې خبرې تپوس کوم ورب الکعبه زموږ د زړه دومره مطمئن دی د الله په دې خبره باندې تپوس یې مه کوه هغوی زه به د یوې تپوس کوم د هر څه به تپوس کوي نصیب دومره ده چې زموږ د منځ نه د دې دعوت د دې حق لارې یو تکړه عالم یو باعمله تقوادار عالم زموږ نه کم شو په دقې باندې خبرو نور دا طریقه خو د پخوا نه را روانه ده ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم زموږ دپاره نمونه نه ده د طایف په غرونو کې په کاڼو نه ویشتې شوی د احد په غذا کې زما مور پلار دې په قرباني راولېدلی نه و زنګونان یې نه و زخمي شوي تندې د هغه نه و زخمي شوي غاښې پکې نه و مات شوي په خیبر کې وله یهودۍ ښځې زهر نه ورکړي په خوراک کې څو پیرې کوشش شوی دی د هغه د وجلو د دشمنانو د طرف نه خو الله ساتلی ولې دا سختې په هغه نه وي راغلي لوږې په هغه نه وي راغلي غریبي په هغه نه و راغلي د وطن نه شړلی شوی نه و خلکو په قسمه قسم بهتانونه لګولي نه اوس موږ د دې سره عادت یو ځکه چې شروع د هغه چا نه شوي ده څوک چې زموږ دپاره نمونه ده لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة الله ستاسو دپاره پیغمبر کې یو نمونه پرته زموږ دپاره هغه نمونه ده ولې عمر بن خطاب رضی الله عنه د سحر په منځ کې په محراب کې نه و شهید کړی شوی عثمان بن عفان وینه په قرآن باندې نه و توی شوي خوارجو نه و قتل کړی او نه و شهید کړی علي رضی الله عنه د هغه په ککرۍ کې توره نه و ننویستېدله او داسې له سلسله یې سره روانه نو دا امتحانات ابتلاءات هذه سنة الله دا طریقه د الله ده چې دا په نیکانو خلکو باندې راشي